بچی د هغه پورې خپل وی خدمت کوي پلار. پلار چې کمزور شي بچی په طرف نه ورزي. بچو مې وویل بابا سانګونه مټه پوا، اوس دی وزری ماتې شوي، الوتلی نشي، د بل مختاج سیرګټۍ پورته کولی نشي، د خیال ټټو دي په هوا کې بې لګامه ګرځي، لاس در کول غواړي په خپله پاسېدلی نشي، نوړۍ د خولې په ځای را اخلي په سپینګمو کې منډې، ګزن وهلی ټول رپېږي ودرېدلی نشي، اخوله دي کړشپه په خبره دي څوک نه پوهېږي، زی په څلوري ټیټه ملا دي نېغولی نشي، اتا ته چې ګورم ایشېږي زړه مې خولې له راځي، لاړی دي ساسې خپله پوزه پاکولی نشي. نو دغه ګټلی مال په موږ باندې تقسیم کا بابا، موږ به خیرات درکو، تاله ځان یتیم کا بابا، کو کار پې نه کېدو نو تاله به زکات درکو، او څه فکر مه کوه د خلکو نه به زیات درکو، که داسې نه کوې جدا کېږو د دې کوره وزو، ځان له ټوخېږه وای هی کوه د شوره وزو. هغه نوسی د مشغولای رانه هم واغېستو، اوس به د چا سره مشغول شمه، دردمان پاتې شوم، تندر وهلي سیخې سترګې او د ګټې زړونه، دغه د ظلم انتها ته حقیران پاتې شوم، د عالیه او د هیرا په جی قربان خبرې، ما ته یادېږي د بابر او د فرغان خبرې، په غورېدو کې به مسکی شو د باورا خبرې، خوږې خوږې وړې وړې وې د زارا خبرې، د زړګي غوښې ساوڼۍ او کوګوشۍ وژاړم، د غم ټپې شوې نننۍ کپرونه وژاړم، د زړه توتي مې هوا نه خوري، چا ظالمانو تې بڼې ایستلي دي، د زړه توتي مې په سلګو دی، واړه بچوړي تې قارغانو وړي دي، اچا چې ځواني خاورې ایرې کړه د بچو دپاره، په دې ارمان و چې زما د بچو کور وشولی، په هغه کور کې هغه مور نن بې اثرې ناسته ده، چاپېره وګوري نوسي په نظر نه راځي، د شهیدانو ارمانونو مقبره کې اوسي، د اسویلو سره مشته د مرګ ته شپې لنډوي، زر به زړه ستړي زندګۍ ته خیر آباد وایي، کډه رانغاړي تیاری کړي د عقبا په طرف. نوم د میراد د دې نه خو پشتا الواد کې بې الواده پاتې شومه، د ننګ ناموس دور مې تیر شو، اوس په بې ننګو پسې اوښکې تویومه، مرګیه راشه غاړه راکا، ستا په راتلو به ټول غمونه ختم شي. زمونږ بچو ته ګناه نشته، ټول قصور زمونږ دی، زمونږ بچی چې څنګه پیدا شو نو زلمی پیدا شو، مور قلار کړي نه پاک کړي نه یې تی ورکړی، ما خو د سره خصمانۍ چرته کړې نه ده، په خپل صادر مې وله پوزه پاکه کړې نه ده. ملګرو بس ته د قصو قصه تمامه شوله، دلته به یې پرېږدو د پښتو قصه تمامه شوله، د غمه ډکه په سلګو قصه تمامه شوله، او په هر قدم د جړېدو قصه تمامه شوله. نو ملګرو پورته کوي لاسونه، یو امین وایي د زړه په جهر سره، بیا سم امین وایي، الله دې مل شي د سپینګیرو او د سپین سرو میندو.